أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قدر منو دا سپین غر پونتون قدر منو محصلینو تیر درس می د مایتوکاندریا په اړه باندې و مایتوکاندریا باندې خبرې وکړلې چې مایتوکاندریا د حجرې یو ډیر مهم ارګانیل دی ځکه د انزایمونو درلودونکي و د مختلفو مالیکولونو درلودونکي دا د کو انزایمونو درلودونکي دا حتی د اکسیجن مرکز دی د تنفس مرکز دی د انرژۍ د تولید مرکز دی په دې ټولو باندې خبره وکړله دوه خبرې به ثبوت کوو یوه خبره دا مونږ کړې ده چې د حجرې د اکسیجن د ذخیرې مرکز دی یا موږ وایو چې په دې کې اکسیدیشن هم رامنځته کیږي د تنفس مرکز دی په دې باندې به مونږ خبره کوو ځکه مونږ یوه خبره کړې ده په وظایفو د مایتوکاندریا کې وایو چې مایتوکاندریا د انرژۍ د تولید مرکز دی او د حجرې د تنفس مرکز دی د حجرې په هیڅ برخه کې نور اکسیجن نه ذخیره کیږي او نه هلته معمولا اکسیدیشن عملیه رامنځته کیږي یوازې دا عملیه ټوله چیرته په سایتوپلازم کې رامنځته کیږي خالي موږ دلته په ثبوت باندې رسوو موږ یوه خبره کوو او وایو چې هوا موږ څنګه تعریفوو هوا موږ داسې تعریفوو چې هوا د غازاتو یو مخلوط دی هوا د غازاتو یو مخلوط دی خو په هوا کې موږ څه وایو چې یویش فیصد په هوا کې اکسیجن دی معمولا موږ وایو چې اته اویا فیصد په هوا کې نایتروجن دی صفر اشاریه صفر درې فیصد په هوا کې کاربن ډای اکساید دی یو فیصد په هوا کې نجیبه غازات دي او ورسره د اوبو بړاسونه دا موږ د هوا تعریف هم داسې کوو چې هوا د غازاتو یو مخلوط دی فقط محصلونو میکانیزم ته متوجه شئ چې موږ دا خبره په ثبوت ورسوو چې څنګه د اکسیجن د ذخیرې مرکز دی یا د تنفس مرکز دی او دویم دا خبره موږ په ثبوت ورسوو چې څنګه د انرژۍ د تولید مرکز دی انرژي د کوم ځای نه رامنځته کیږي او کوم ځای نه تولیدیږي موږ څه وایو که موږ دا تنفسي سیستم ونیسو دا تنفسي سیستم موږ ونیسو دا موږ تنفسي سیستم ونیسو دلته تاسې وګورئ دا برانشونه په برانشیولونو باندې تقسیمیږي په څه شي باندې تقسیمیږي دا په برانشیولونو باندې تقسیمیږي او دلته یو ډول وړې وړې کڅوړې موجودې دي چې دا کڅوړې د الویول په نامه باندې یادیږي د څه په نامه باندې یادیږي الویول ورته وایي یا ځینې خلک ورته په انګلیسي الویولا هم ورته وایي شی ورته وایي الویولا هم موږ ورته وایو اوس موږ څه وایو دلته تاسې وګورئ چې موږ کله تنفس کوو نو د تنفس سره موږ یویش فیصد اکسیجن داخل ته ننباسو داخل لنګز ته یا سږو ته او دا سږي پړسیږي تقریبا موږ وایو چې درې زره پنځه سوه سانتي متره مقاب هوا موږ کولی شو چې موږ دا په سږو کې زیرمه کړو درې زره پنځه سوه سانتي متره مقاب هوا موږ کولی شو چې دا موږ په سږو کې څنګه کړو دا موږ معمولا موږ ذخیره کړو خو دلته تاسې وګورئ دا یویش فیصد اکسیجن د مخلوطو غازاتو سره داخلیږي کله چې د دې مخلوطو غازاتو سره داخلیږي دا اکسیجن راځي راځي ځان دې الویول ته رارسوي او دلته په دې الویول کې پنځه فیصد د دې اکسیجن دا ورڅخه چیرته جذبیږي دا وینې ته جذبیږي اخیستل کیږي ورڅخه کله چې دا ورڅخه اخیستل کیږي دا وینې ته ورکول کیږي او دلته په دې وینه کې یوه ماده موجود ده چې دا ماده د هیموګلوبین په نامه باندې یادیږي دې ته موږ څه وایو دې ته موږ هیموګلوبین ماده وایو هغه ماده ده چې د وینې ته سوروالی هم ورکړې محصلینو ورونو اوس موږ څه وایو کله چې دا اکسیجن د دې هیموګلوبین سره یو ځای کیږي دا د اکسی هیموګلوبین په نامه یو غیر ثابت مرکب جوړوي ثابت مرکب نه یو غیر ثابت مرکب جوړوي نو اوس د وینې وظیفه خو موږ او تاسو ته معلومه ده چې وینه چون موږ وایو چې ارتباطي نسج دی یوه حیاتي ماده ده خو وظیفه یې څه شی دی وظیفه یې د غذایي موادو وړل د اکسیجن وړل د بعضې مفیده موادو وړل او د فاضله موادو راوړل نو دلته دا څه شی کوي دغه اکسیجن چې اخیستل شوی دا پنځه فیصد اکسیجن د دې یویش فیصد اکسیجن نه نو دلته دا اکسیجن فیصدي څو پاتې شوه شپاړس پاتې شوه نو دا شپاړس فیصد اکسیجن بیرته له بدن نه وځي
دا په بدن کې نه زیرمه کیږي، بلکې دا له بدن نه څنګه کیږي؟ دا له بدن نه وځي. دغه 50% اکسیجن چې دا د وینې د هیموګلوبین سره یو ځای کیږي او یو اکسی هیموګلوبین په نامه غیر ثابت مرکب جوړوي، دا د وینې د سرکولیشن په وجه باندې، د دوران په وجه باندې چیرته وړل کیږي؟ حجراتو ته وړل کیږي. د حجراتو نه بالاخره سایتوپلازم ته وړل کیږي، د سایتوپلازم نه مایتوکاندریا ته وړل کیږي، او په مایتوکاندریا کې هلته څنګه کیږي؟ هلته زیرمه کیږي. نو موږ ځکه وویلی چې سایتوپلازم نه بلکې په ټوله حجره کې یوازې یوازې د تنفس مرکز چې دی هغه څه شی دی؟ هغه مایتوکاندریا ده. نو موږ دا ثابته کړله چې هغه اکسیجن چې اخیستل کیږي او د وینې سره یو ځای کیږي، نو د وینې په وسیله باندې د ضرورت په اساس د وینې په وسیله د حجراتو مختلفو برخو ته وړل کیږي، د مختلفو برخو په ساحو کې په مختلفه اندازه باندې تقسیمیږي، چې په مایتوکاندریا کې هلته څنګه کیږي؟ هلته زیرمه کیږي. نو موږ دا خبره ثابتوو او ثابت هم کړه چې اکسیجن معمولا په سایتوپلازم کې په مایتوکاندریا کې دی. نو د دې نه دا معلومیږي چې مایتوکاندریا د تنفس مرکز دی، یوه خبره. دوهمه خبره دا وه چې په مایتوکاندریا کې موږ ویلي وو چې 90% انرژي تولیدیږي د حجرې د فعالیتونو لپاره. څو فیصده انرژي تولیدیږي؟ 90% انرژي تولیدیږي. موږ اوس دا ثبتوو چې دا 90% انرژي څنګه تولیدیږي. که موږ دلته وګورو، موږ په بدن کې یو بل سیستم لرو، یو بل سیستم لرو چې دې سیستم ته موږ د هاضمې سیستم وایو. چې یا ورته وایو محصلونو ورونو، د هاضمې سیستم موږ ورته وایو. متوجه شئ، خدایم خوشحاله که محصلونو، دا د سیکوم برخه ده او د سیکوم د برخې سره هلته دا اپنډکس شروع کیږي. نو معمولا لوی کلمې شروع شوي او د ریکتوم په برخه باندې خلاصیږي. نو معمولا موږ وایو چې اوس د هاضمې په سیستم باندې اوس خالي خبره کوو. موږ غذایی مواد خورو او دا غذایی مواد یو څه اندازه په خوله کې ماتیږي او یو څه اندازه معمولا موږ وایو چې معدې ته راځي. یو څه اندازه نیمه هضم چې موږ ورته وایو، نیمه هضم چې موږ ورته وایو، دا په معده کې صورت نیسي، ځکه دلته هم یو څه تیزابونه موجود دي، یو څه غلیظ مواد موجود دي چې باعث دی شي چې مواد یو څه اندازه نیمه هضم ته ورسوي. خو کله چې درې قسمه غذایي مواد، مغلق مواد، د انسان د بدن داخل ته ننوځي چې هغه کاربوهایډریټ دي، پروټین دي او شحمیات دي، نو کاربوهایډریټ، پروټینونه او شحمیات معمولا موږ وایو چې دا په معده کې قابل د هضم نه دي. دلته یو هورمون پرازیږي چې دا هورمون موږ د سی سی ایچ هورمون په نامه یادوو، یا د کلسترکاین هورمون. دا د کلسترکاین هورمون یو عصبي هورمون دی، اعصابو ته خبر ورکوي چې درې قسمه مواد راغلي، کاربوهایډریټ راغلي، پروتین راغلي او شحمیات راغلي دي، د دې د هضم لپاره ما سره هیڅ هم نشته. مغز په لیور باندې امر کوي او لیور یا ځیګر ته څه وایي چې د دې درېو قسمه موادو د هضم لپاره ته باید انزایمونه تولید کړي چې تر څو شحمیات، پروټینونه او کاربوهایډریټونه څنګه کې تجزیه کې او له منځه یوسي. نو مغز چون حاکمه نقطه ده، نو مغز د لایور ته وایي او دا لایور معمولا فعالیت شروع کوي تر څو چې د معمولا موږ وایو چې د تریخي په کڅوړه کې او د فانکراس په وسیله باندې انزایمونه تولید شي او د کوچنیو په کولمو د جیجینیوم په برخه کې معمولا لږ لږ په نیمه هضم شوو موادو باندې ورتوی کی. خو بالاخره مواد څنګه کیږي؟ په کوچنیو کولمو کې یا په سمال انتسنل کې بالاخره موږ وایو دا څنګه کیږي؟ دا پوره هضم کیږي. اوس دلته وګورئ تاسو، دوه کاره په کوچنیو کولمو کې صورت نیسي. یو دا چې په کوچنیو کولمو کې پوره هضم صورت نیسي، هضم پوره په کوچنیو کولمو کې رامنځته کیږي. دویم دا چې په کوچنیو کولمو کې څه رامنځته کیږي؟ جذب رامنځته کیږي. کوم جذب؟ هغه مواد چې ضرورت بدن ورته ولري او د دې پردې نه تیر شي، هر شی نه پرېږدي چې وینې ته داخل شي. اوس موږ وایو چې مواد داخل شو، کوم مواد؟ مثلا وایو سی شپږ ایچ دولس او شپږ ګلوکوز داخل شو، وینې ته داخل شو. څنګه چې موږ وایو اکسیجن وینې ته داخل شوی او د وینې په وسیله حجراتو ته ورسېدو، د حجراتو سایتوپلازم ته ورسېدو او د سایتوپلازم نه چیرته ورسېدو؟ مایتوکاندریا ته ورسېدو. دغسې به غذایي مواد جذبیږي، هضمیږي، به بیا به جذبیږي او جذب شوي مواد به چا ته ورکول کیږي؟ د وینې سره به یو ځای کیږي او کله چې د وینې سره یو ځای کیږي حجراتو ته به وړل کیږي، د حجراتو نه به سایتوپلازم ته ځي او د سایتوپلازم نه به ځان چیرته رسوي؟ مایتوکاندریا ته به ځان رسوي. اوس مایتوکاندریا ته غذایي مواد هم ورسېدل او په مایتوکاندریا کې هلته زیرمه شوی اکسیجن موجود دی. څه شی موجود دی؟ یو زیرمه شوی اکسیجن موجود دی
ځکه موږ وایو د تنفس مرکز دی. هلته یو هوازی تنفس موجود دی، هلته یو په اصطلاح د اکسیدیشن عملیه صورت نیسي، او هلته مایتوکاندریا ته غذایي مواد هم ورسېدل. نو هلته اوس د غذایي موادو سوځېدل یا د اکسیدیشن عملیه رامنځته کیږي، چې وایو چې سی شپږ ایچ دولس او شپږ د هماغه ذخیره شوي اکسیجن په وسیله باندې بالاخره سوځېږي په کاربن ډای اکساید باندې، په اوبو باندې، او په جمع اته دیرش ګوري اته دیرش ای ټی پی انرژي به رامنځته کیږي. نو دا خبره اوس موږ ثابته کړله چې په مایتوکاندریا کې معمولا د یو مالیکول څخه اته دیرش ای ټی پی انرژي رامنځته کیږي. چې شي رامنځته کیږي؟ اته دیرش ای ټی پی انرژي رامنځته کیږي، ځکه دا یو هوازي تنفس دی، او هوازي تنفس معمولا یو پیچلې او مغلقه پروسه ده، چې د دې پیچلې او مغلقې پروسې په نتیجه کې بالاخره د یو مالیکول ګلوکوز څخه اته دیرش ای ټی پی انرژي رامنځته کیږي. او دا موږ ثابته کړله چې څنګه انرژي رامنځته کیږي او څنګه د اکسیجن مرکز دی. دا دوه خبرې موږ څنګه کړي، دا موږ ثابتې کړلې. راځو یوې بلې مسالې ته چې موږ خبره ور باندې وکړو. هغه دا چې مایتوکاندریا معمولا موږ وایو د آر این ای، ډی این ای او د رایبوزوم درلودونکي دي. متوجه شئ، موږ مخکې هم دا خبره وکړله چې علماو نظر ورکړی او چې مایتوکاندریا د ډیرو وظایفو درلودونکي ده، حتی د حجرې 55% وظایف د مایتوکاندریا په وسیله باندې سرته رسیږي. نو چې چون آر این ای لري، چون مایتوکاندریا ډی این ای لري، چون څلوېښت ډوله انزایمونه لري، چون معمولا موږ وایو چې کو انزایمونه لري، چون انزایمونه لري، نو بیا نو دا راځئ د مایتوکاندریا د حجرې یوه بله حجره وشمیرو. په حجره کې یوه بل داسې اورګانیل وشمیرو چې بالاخره موږ وایو آزادانه فعالیتونه کولی شي. خو نه، بیا نظر دا شو چې د هستې پورې خبره مربوطه شوله چې ټول فعالیتونه د حجرې په هستې د هستو پورې تړل یا د هستې په وسیله کنټرولېږي. نو مایتوکاندریا هم د هستې په وسیله باندې کنټرولېږي، خو په مایتوکاندریا کې ډی این ای شته، په مایتوکاندریا کې آر این ای شته، او په مایتوکاندریا کې معمولا موږ وایو چې موجود دی رایبوزوم موجود دی، چې په ډېره زیاته پیمانه باندې پروټینونه پکې جوړېږي. مایتوکاندریا د یو شمېر پروټینونو د جوړېدو قابلیت لري چې مالیکولي وزن یې کم دی. موږ خو وایو چې څلوېښت ډوله پروټینونه، څلوېښت ډوله انزایمونه معمولا موږ وایو دا په مایتوکاندریا کې موجود دي، خو د دې ترڅنګ په مایتوکاندریا کې بعضې پروټینونه جوړیږي. یو د هغې پروټینونو نه لکه هستون، هستون یو ډیر ساده پروټین دی چې مالیکولي وزن یې ډیر کم دی، خو په مایتوکاندریا کې رامنځته کیږي، مګر په حجروي فعالیتونو کې ډیر مهم رول لوبوي. که چېرته هستون نه وي، معمولا کیدای شي چې د مایتوکاندریا بعضې فعالیتونه د دې پروټین په نه موجودیت کې مختل شي، او مایتوکاندریا او حجرې ټولې برخې څنګه شي، دا له منځه لاړ شي. بل اساسي دنده د مایتوکاندریا هغه د شحمو په میتابولیزم کې ډیر مهم رول لري. موږ میتابولیزم تعریف کړی و. میتابولیزم ټول هغه کیمیاوي فعالیتونه چې د ژوندیو موجوداتو په وجود کې سرته رسیږي، او په نتیجه کې انرژي او فاضله مواد را پیدا کیږي، دې ته موږ څه شی وایو؟ دې ته موږ میتابولیزم وایو. بیا وایم، ټول هغه کیمیاوي فعالیتونه چې د ژوندیو موجوداتو په وجود کې سرته رسیږي، او په نتیجه کې انرژي او فاضله مواد را پیدا کیږي، دې ته موږ څه شی وایو؟ دې ته موږ میتابولیزم وایو. تاسو ګورئ ورونو، میتابولیزم معمولا موږ وایو دا دوه برخې لري. یوه یې د انابولیزم برخه ده، او بله یې د کتابولیزم برخه ده. انابولیزم برخه موږ څنګه تعریفوو؟ انابولیزم تعمیری تعاملاتو ته موږ انابولیزم وایو، یا لږوږو تعریف که ورته وکړو، موږ وایو چې ټول هغه کیمیاوي تعاملات چې د ژوندیو موجوداتو په وجود کې سرته رسیږي، او له ساده موادو نه مغلق او پیچلي مرکبات جوړ کړي، دې ته موږ څه شی وایو؟ دې ته موږ انابولیزم وایو. تاسو ګورئ، په انسان کې کاربن شته، اکسیجن شته، هایدروجن شته، نایتروجن شته، و هاذ القیاس داسې نور، یعنی معنا د کاربن مشتقات ټول په وجود کې موجود دي. خو د انسان په بدن کې کاربن د اکسیجن سره تعامل کوي، کاربن ډای اکساید جوړوي، اکسیجن د هایدروجن سره تعامل کوي، اوبه جوړوي، او هایدروجن له نایتروجن سره تعامل کوي، په بدن کې څه جوړوي؟ امونیا جوړوي. دا خو د عناصرو نه مرکبات جوړ شو د انابولیزم د عملیې په نتیجه کې، خو له مرکباتو نه مغلق مرکبات څنګه جوړیږي؟ یعنی معنا دا چې د امونیا سره کاربن ډای اکساید تعامل کوي. دلته وګورئ، د امونیا په امین بدلیږي، او امین بیرته بالاخره دا په امونیم بدلیږي، او امونیم بیرته په امین بدلیږي. بالاخره موږ وایو په این ایچ دوه رابطه، دوه رابطې بله رابطه، این ایچ دوه جمع ورسره څه شی؟ جمع ورسره اوبه. هغه د وایټل فورس د قوې ثبوت هم شولو چې یوازې او یوازې د ژوندیو موجوداتو په وجود کې حیاتي
یا د غیر عضوي موادو نه عضوي مواد رامنځته کیږي. تاسو وګورئ چې د کاربن او د اکسیجن او د هایدروجن او د اکسیجن او د نایتروجن او د هایدروجن د یو زیاوالي نه بل اخره ساده مرکبات او د ساده مرکبات د یو زیاوالي نه یو پوچل مغلق مرکب رامنځته شو چې دې تم امونیم ایزوسیانیت وایو. اوس منګه میتابولیزم تعریف کړی وو خو کله منګه شهمیات خرو دا هم یو میتابولیزم ته ضرورت لري او کله چې دا مونږ وایو چې کاتابولیزم مونږ او دا لمنځه لاړ نشي په دې باندې کاتابولیک فعالیت یا کاتابولیک حرکت صورت ونه نیسي نو بیا خو په بدن کې هضمیږي او جذبیږي نه دا خو بدن کې اکسیدیشن کیږي نه دا خو بدن کې سوځیږي نه د دې نه خو معمولا بیا انرژي لاسته نه راځي ځکه مونږ وایو چې د شحمو د یو ګرام نه یو ګرام نه 9 کیلو کالوري انرژي په لاس راځي او یو کیلو کالوري انرژي د هغه مقدار د تودوخې د درجې څخه عبارت دی چې د یو ملي لیتر د خالص اوبو د تودوخې درجه د یو درجې د سانتي ګراد په انداز لوړ کی نو بیا خو معمولا که د کاتابولیزم عملیه معمولا د شحمو په مالیکولونو یا د شحمو په اتومونو باندې صورت ونه نیسي خو به شحم نه تجزیه کیږي لمنځه نه ځي نو د شحمو میتابولیزم کې ډیر مهم رول لري. شحم معمولا موږ وایو هم تجزیه کوي او د شحم رامنځته کیدل هم څنګه کیږي رامنځته کیږي. بوره موږ او تاسو خورو خو بوره معمولا یوه برخه په چشي بدلیږي په انرژي مګر یوه برخه په چشي باندې بدلیږي په شحم باندې بدلیږي. موږ او تاسو وریجی خورو په وریجو کې نشایسته ده سی 15 اچلاس او 15 ان مالیکولا خو یوه برخه په چشي باندې بدلیږي په انرژي باندې بل برخه په چشي باندې بدلیږي دا معمولا موږ وایو په شحم باندې بدلیږي. نو بنا ان موږ وایو د شحم په میتابولیزم کې مهم رول لري. یو اخیری خبره چې کوو هغه دا چې نوی مایتوکاندریا د پخوانۍ مایتوکاندریا څخه رامنځته کیږي خصوصا په حجراتو کې یو خاصیت دی چې موږ ورته باینری فیوژن وایو یا دوه ګونی انقسام موږ ورته وایو. تاسو وګورئ موږ وایو چې کله یوه حجره انقسام کوي د یوې حجرې د انقسام نه وروسته چې کله دوه ډاټر سیل رامنځته کیږي یا دوه لوڼې حجرې رامنځته کیږي نو دواړه لوڼې حجرې به کټه مټ د مورنۍ حجرې خواص لري. دوانه لوري حجره به کټ مټ د مورنۍ حجره خواص لري. کدا موږ مادر سیل کو او دا موږ ډاټر سیل کو نو د یوې مورنۍ حجره د انقسام د وجنه به دوه لوري حجره رامنځته شي وي خو دا او دا به ځانته حجره شي وي مګر هر حجره ځانته چی شي لري خواص لري. څنګه چې موږ وایو چې د حجره ټول ارګانیلونه په دې حجره کې موجود وي نو دغه سی به مایتوکاندریا هم لکه د نورو ارګانیلونو په څیر باندې په نوې حجراتو کې څنګه وي موجود وي. نو قدرمنو محصلینو خدای دې وکړي چې زما د دغه میکانیزم نه تاسو یو څه استفاده کړی وي بیا هم کرونا جدي ونیسی او استفاده د دې نه وکړئ چې څنګه کولای شو چې خپل ځان او خپل ولس او خپل ملت ساتلی شو. په ډېرې مننې کورم ودان مننه دا زما درس و خدای دې وکړي چې تاسو ورنه استفاده وکړئ او استفاده مو ونه کړی وي.